په خوست کې همدا شیبه د اسلامي امارت او پاکستاني پلاساتو ترمنځ تازه نښتې شوي. خلک خپلو مینو پرېښودو ته اړ شوي. درنو لیدونکو ستړي مه شئ. له خوست څخه سیمه ایزو سرچینو افغانستان انټرنیشنل پښتو ته خبر ورکړی چې نن له غرمې وروسته د دې ولایت په ځاځي میدان ولسوالۍ کې یو ځل بیا د اسلامي امارت او پاکستاني پلاساتو ترمنځ نښتې پیل شوي دي. د راپورونو له مخې دا تازه جګړې د دواړو لورو ترمنځ له تیرو ورځو راهیسې په د مئیز ډول روانې دي چې له کبله یې د ځاځي میدان ولسوالۍ ګڼ شمېر اوسیدونکي اړ شوي چې خپلې مینې پرېږدي او خوندي ځایونو ته کډه وکړي. د دې نښتې په ترڅ کې لا تر اوسه د مرګ ژوبلې کره شمېر نه دی څرګند شوی، خو د سیمې وګړي وایي چې د جګړو شدت ډیر دی او د دواړو لورو ترمنځ په ځینو برخو کې درندې وسلې کارول شوي دي. د سیمې یو اوسیدونکي ویلي موږ له خپلو کورونو څخه د جګړو له امله وتلو ته اړ شو ځکه حالت ډیر خراب دی او د جګړې پایله لا هم نه ده څرګنده. د ولسي وګړو غبرګونونه په دې اړه بیلابیل دي. یو شمېر وګړي د دې جګړو په دوام خواشیني دي او پر دې باور دي چې دا وضعیت د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکو ته لوی زیان رسوي. ځینې وګړي غوښتنه کوي چې د دې نښتو د درولو لپاره باید جدي هڅې وشي او دواړه خواوې دې د تاوتریخوالي پر ځای خبرو اترو ته مخه کړي. بلخوا طالب فعالانو هم په ټولنیزو رسنیو کې خپل غبرګونونه څرګند کړي دي چې یو شمېر فعالانو د پاکستاني پلاساتو پر وړاندې د اسلامي امارت د پلاساتو مقاومت او دفاعي هڅې ستایلي دي. هغوی پر دې باور دي چې دا نښتې د اسلامي امارت د خپلواکۍ او ملي حاکمیت د ساتنې لپاره اړینې دي. خو په همدې وخت کې ځینې فعالان پر دې هم ټینګار کوي چې د دې ستونزې د پای ته رسولو لپاره باید سیاسي لاره غوره شي. په ټوله کې د ځاځي میدان نښتې د دواړو لورو ترمنځ تاوتریخوالی ډېر کړی او د دې سیمې وګړو ته یې لوی زیانونه اړولي دي. دا نښتې په سیمه کې د سولې او ثبات پر وړاندې لویه ننګونه ګرځېدلې ده. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.